خودی پی بانا و خنجر دوانا اوزا سا پچل باندی دزرونو تختول کرده سا پچل باندی دزرونو تختول کرده رب ورکڑه ده جمال و هنر دوانا داشنا دمیل زیب چرت گورم پاور سوی می چینار و گدر دوانا دا خوشی سابی سیب بدغ شیرونو باندی اوزل بیا ساستو مخاطب شما ملگرو دا سو وقت نا دا پختو کتاب په پښتانه معاشره کې ډېر یو ښه حیثیت لري ډېر یو ښه مقام یې خپل کړی دی چې د پرایویټ سکولونو ماشومان دې نه علاوه د پرایویټ سکولونو استادان هم چې هغوی د انګلش میډیم سره تعلق ساتي خو بیا هم د هغوی د پښتو د کتاب سره شوق پیدا شوی دی هغه ټول کریډټ به زه وایم چې فیسبوک ته لاړ شي چې د فیسبوک سه ملګري داسې راووتل چې د دې عوامو د عامو خلکو یې د کتاب سره شوق پیدا کړو او کتاب چې کوم دی نو دا یو ځل بیا عام شو دلته کې زه په دغه اوسنۍ پیښه باندې دلته کې خبرې زیاتول نه غواړم خورشید صابر صاحب کتاب چاپ شوی دی بلا زیارې کړی دی بلا کړاوې کړی دی د چا دپاره د پښتو دپاره د پښتو ادب دپاره د پښتو خاورې دپاره ستاسو دپاره یې دغه زیار کړی دی د خورشید صابر صاحب دغه زیار ته باید چې په درنه سترګه باندې وکتلی شي د خورشید صابر صاحب کتاب تاسو چې څنګه په اوله کې خورشید صابر صاحب پخپله هم وویل چې د دې کتاب 200 روپۍ قیمت دی خو بیا نن ټولنې لا دلته غونډې له چې څومره ملګري راغلي دي د دوی دپاره دغه کتاب په 100 روپۍ باندې دی که کوم ملګري په 100 روپۍ باندې کتاب اغوستل غواړي نو بالکل چې یو ملګری هم بغیر د کتاب نه د دې ځای نه لاړ نه شي خامخا هغه دغه کتاب ترلاسه کړي دي سره به د خورشید صابر صاحب په غربت کې څه ناڅه داسې کمی هم راشي ځکه چې شاعر عموماً ډېر زیات غریب وي د پیسو حوالې سره د مال لحاظ سره شاعر ډېر کمزوری وي زمونږ استاسو 100 روپۍ 50 روپۍ دا چې لږې لږې راجمه شي د دې نه بلا هر څه جوړېږي په دې باندې د شاعر ډېر څه کېدای شي زه په خپله ځاني زه دغه سیزونو نن سبا تاسو وګورئ کوم ځای کې چې هم مخکتنه کیږي اکثر په کې د کتاب د خرڅ خبره کیږي نو دا د پښتو ادب د کتاب د پاره لوی اعزاز دی چې خلک په داسې غونډو کې هم کتابونه اخلي په هغې باندې پیسې ورکوي داسې د اردو ادب نور ادب به چې څومره هم دی د هغې کتابونه باقاعده په هغې باندې بولي لګي خو مونږ به بولي نه ورلګوو دلته کې به مونږ د بولۍ نوم نه ورکوو خو بیا هم زه د خپل طرفه ملګرو ته دغه یو درخواست کوم که کم ملګري په سټیج باندې ناست مشران د دې کلی د دې علاقې مشران ناظمان د ایم پی ایس څومره مشران ناست دي که کوم ملګری د دې کتاب 200 روپۍ قیمت دی که کوم ملګری دا کتاب د 200 نه په زیات قیمت باندې اخیستی شي که څوک یې په 400 اخلي که څوک